سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته اوسل بیا خره خلاص تاسو موږ تاسو د HTML د کلاس کوم درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په anchors او hyperlinks باندې کار کوو چې یاره anchors او hyperlinks موږ تاسو په HTML کې د څه لپاره استعمالوو نو راځو لومړی دلته ما لیکلی چې link to another site څنګه موږ کولی شو د یو بل سایت سره یو لینک جوړ کړو نو د دې کار لپاره موږ سره په HTML کې there is a basic use of a or anchor element نو دې لپاره موږ تاسو د a یا anchor element نه استفاده کوو د دې کار لپاره چې کله هم موږ تاسو غواړو یو بهرني ویب سایت سره لینک جوړ کړو نو موږ تاسو کولی شو د a ټاګ نه استفاده وکړو لومړی به تاسو انګل براکټ اچوئ هغې نه وروسته a به لیکئ a لیکلو نه وروسته href یعنی زموږ تاسو چې کوم ریفرنس دی کوم ویب سایټ سره چې کوم موږ تاسو لینک جوړول غواړو نو د هغې لینک به دلته ورته لیکو لکه دلته ما لیکلی http:// او دلته example.com دلته کولی شئ تاسو خپل ویب سایټ نوم ولیکئ کوم سره چې تاسو لینک جوړول غواړئ فرض مثال زه غواړم اوس facebook.com سره لینک جوړ کړم نو دلته به زه د example.com په ځای facebook.com ورته لیکم دلته به انګل براکټ کلوز کوئ او دغه منځ کې تاسو یو ټیکسټ لیکئ چې هلته به شو کېږي بیا فرض مثال ما دلته لیکلی link to example.com تاسو کولی شئ لینک ټو خپل ویب سایټ ولیکئ ورته او دغه د a ټاګ چې کوم دی کلوزینګ ټاګ دی نو راځو په عملي ډول یې ګورو چې څنګه موږ کولی شو یو بهرني ویب سایټ سره یو لینک جوړ کړو نو لومړی ما تاسو ته ویل چې موږ تاسو به د a ټاګ نه استفاده کوو a ټاګ لومړی به انګل براکټ اچوو a به لیکو او href او ایکول علامات دغه دننه دغه ساحې کې به موږ تاسو د خپل ویب سایټ لینک اچوو فرض مثال ما دلته ولیک https www دلته به زه لیکم چې www.facebook.com زه غواړم facebook.com سره یو لینک جوړ کړم او اوس په دغه منځ کې به تاسو خپل هغه ټیکسټ لیکئ کوم چې تاسو غواړئ دلته ډسپلی شي چې په هغې باندې کلیک اخیستل کېږي نو هماغه ویب سایټ ته به ریډایرکټ کېږي لکه دلته زه ورته لیکم link to facebook.com او زه ته راځم سیف کوم دې ځای کې او بیرته خپل ویب سایټ ته راځم او ریلوډ کوم ریلوډ کول نه وروسته ګورئ اوس موږ سره دغه لینک چې کوم دی دلته راغلی او ټیکسټ چې کوم موږ دلته په منځ کې لیکلی او دلته موږ سره راغی اوس که چیرې زه په دې باندې کلیک اخلم نو دا به ما ډایرکټلی ریډایرکټ کوي facebook.com ته لږ ویټ کول نه وروسته به موږ سره facebook.com خلاصیږي نو په دغه طریقې سره تاسو کولی شئ د یو لینک جوړ کړئ یو بل ویب سایټ ته همداسې تاسو فیسبوک نه بلکې کوم بل ویب سایټ چې تاسو خوښوي دلته به د هغې لینک ورته لیکئ فرض مثال دلته ورته زه لیکم asantyping.com او زه دا سیف کوم سیف کول نه وروسته دلته ورته لیکم asan typing link to asantyping.com او زه دا ریفریش کوم ریفریش کول نه وروسته اوس چې کله زه په دې لینک باندې کلیک اخلم دا به ډایرکټ کوي ما asantyping.com ته کوم چې زموږ استاد خالد دانشار صاحب جوړ کړی دی نو کله چې هم تاسو غواړئ یو بل ویب سایټ ته ریډایرکټ شئ د a ټاګ نه تاسو کولی شئ استفاده وکړئ بل link to an anchor فرض مثال was anchors can be used to jump to a specific tag on a HTML page. The a tag can point to any element that has an ID attribute. ګورئ اکثر وخت موږ سره ضرورت داسې کېږي چې موږ یو HTML tag لیکلی دی موږ غواړو چې کله موږ په یو لینک باندې کلیک کوو موږ د ډایرکټ هماغه HTML element ته دې لاړ شو یا هماغه HTML tag ساحې ته دې لاړ شو یا هماغه پوینټ ته چې کوم دغه ټاګ پکې اخیستی دی هغې ته دې موږ لاړ شو نو دې لپاره موږ تاسو کولی شو د ID اټریبیوټ نه استفاده وکړو ګورئ که چېرې تاسو مایکروسافټ ورډ ویلی وي نو هلته هم د لینک په نوم یو موضوع دی دا هم هماغسې سیم کار کوي ګورئ تاسو به په اګزامپل کې دلته صحیح پوه شئ فرض مثال دلته ما سره یو موضوع دی ما په H1 کې یو موضوع لیکلی هیډینګ 1 کې او زه دې لپاره ID اخلم دلته ورته لیکم w computer یعنی what is computer زما موضوع دی what is computer اوس زه داسې ویل لیکنه غواړم دلته په p ټاګ کې د کمپیوټر په اړه نو زه راځم یو رانډم ټیکسټ اخلم
او همدغه ټیکسټ یو څو ځله دلته ریپیټ کوم. اوس دا شما سره یوه موضوع، اوس راځم همدغه موضوع چې کوم دی دې ځای نه کاپي کوم، بیرته یې پیسټ کوم دلته، او تھرډلی بیا یې دلته پیسټ کوم. پیسټ کول نه وروسته اوس دلته داسې وایم چې دویم موضوع زموږ چې دی په هیډینګ 1 کې د ډبلیو واټ از کمپیوټر نه واټ از هارډویر دی سره. اوس دلته هم راځم ورته لیکم هارډویر، واټ از هارډویر. همداسې تھرډ دلته ورته لیکم واټ از سافټویر، او دلته هم ورته لیکم واټ از سافټویر. لیکل نو وروسته زه دا سیف کوم او خپل ویب پیج ریلوډ کوم. نو ګورئ موږ سره دلته درې موضوعات راغی، واټ از کمپیوټر، واټ از هارډویر او واټ از سافټویر. دغه درې موضوعات دلته ما سره راغله. زه لږ دا نور هم زوم ان کوم تر څو تاسو ته ښه واضحه ښکاره شي. درې موضوعات موږ سره راغله. اوس زه داسې غواړم چې دلته زه داسې یو سیستم جوړول غواړم، لاندې یو درې لینکونه اچوم چې کله هم زه په هر یو لینک باندې کلیک اخلم، فرض مثال واټ از سافټویر لینک باندې که چېرې زه کلیک اخلم نو دا دې ما ډایرکټلی واټ از سافټویر موضوع ته دغه ساحې ته دغه پوینټ ته دې ما راوړي. نو د دې لپاره هم موږ تاسو کولی شو د ا یا انکر ټیګز نه استفاده وکړو. نو زه راځم لومړی دلته یو څو پی آر ټیګز اخلم، برېک ټیګز یو درې دانې پی آر ټیګز اخلم، هغې نه وروسته زه راځم یو ا ټیګ اخلم او دلته لینک کې ورته لیکم چې هیچ ډبلیو خپل آی ډي چې کوم دلته لیکلی هماغه آی ډي بس دې نه کاپي کوم د ډبلیو کمپیوټر په نوم. زه دا کاپي کوم او دلته راځم لاندې خپل د لینک کې پیسټ کوم. اوس دلته ورته وایم چې واټ از کمپیوټر. لیکل نه وروسته زه راځم همدغه لینک درې ځلې تکراروم. تکرارول نه وروسته زموږ دویمه موضوع چې دی ډبلیو هارډویر، دویم آی ډي چې کوم موږ اخیستی او ډبلیو هارډویر په نوم، او دریم د ډبلیو سافټویر په نوم. نو زه راځم همدغه کاپي کوم، دلته یې پیسټ کوم او دلته هم ورته لیکم هارډویر او دلته لاندې ورته لیکم سافټویر. لیکل نه وروسته زه راځم دا سیف کوم. اوس چې کله هم زه خپل ویب پیج ریلوډ کړم دلته اوس وګورئ لاندې به موږ سره درې لینکونه موجود وي، واټ از کمپیوټر، واټ از هارډویر او واټ از سافټویر. زه راځم دلته هم یو څو پی آر ټیګز اخلم، دلته هم یو پی آر ټیګ اخلم اینډ کې. اوس زه راځم خپل ویب پیج ریلوډ کوم. ګورئ دلته به موږ سره دا موضوعات راغلي وي. اوس که چېرې زه په واټ از کمپیوټر باندې کلیک اخلم نو دا ډایرکټلی ما هغه پوینټ ته وړي کوم هلته چې دغه د واټ از کمپیوټر موضوع دی. ګورئ کلیک پې اخلم زه ډایرکټ دلته یې راوصلم. همداسې که چېرې زه راځم دلته په واټ از سافټویر باندې کلیک اخلم نو دا به ډایرکټلی ما دغه موضوع ته راوړي. نو که چېرې تاسو غواړئ په خپل HTML فایل کې دننه یو څه پوینټونو سره لینکونه جوړ کړئ نو تاسو کولی شئ بیا د دې نه استفاده وکړئ. په دې موضوع باندې به وروسته تاسو په تفصیل سره په پروژو کې پوه شئ. اکثره وخت موږ سره یو څه ویب پیج موږ جوړ کړی وي، هغې لپاره هوم ټیب موږ جوړ کړی وي، همداسې ریفرنس، همداسې نور ټیبس موږ ورته جوړ کړی وي، هغې کې موږ د اباوټ پیج لرو. موږ غواړو چې په هر یو بټن باندې موږ په نیویګیشن بار باندې کلیک اخلو، په نیویګیشن بار کې نو هماغه ساحې ته دې موږ ویسي. نو د دې لپاره بیا موږ او تاسو د ا ټیګز نه استفاده کوو. انشاءالله کله چې موږ او تاسو په CSS پروژو باندې کار کوو په دې موضوع به په تفصیل سره هلته هم پوه شئ. بل موږ غواړو چې لینک that deals with dials a number. ګورئ if the value of the href attribute begins with TAL, your device will dial the number when you click it. ګورئ اکثر وخت موږ په ویب سایټ کې خپل نمبر ورکول غواړو. کله چې هم په هغه نمبر باندې یو کس کلیک اخلي دا د ډایرکټ خپل موبایل نمبر ساحې ته لاړ شي. نو د دې لپاره بیا تاسو کولی شئ چې د TAL اټریبیوټ نه استفاده وکړئ. فرض مثال زه غواړم په دې ویب سایټ کې دغه لاندنۍ ساحه کې زه خپل نمبر ورکړم. کله چې هم په هغې باندې کلیک اخلي یو کس هغه د زما نمبر ورته وښودل شي. نو د دې لپاره بیا تاسو کولی شئ په ا کې د TAL اټریبیوټ نه چې کوم دی استفاده وکړئ او هغې نه وروسته به خپل نمبر ورته لیکئ. فرض مثال زما نمبر دی دغه. نو دغه یو نمبر ما ورته ولیکه او زه راځم دلته ورته لیکم چې مای نمبر او زه دغلته یو بل پی آر ټیګ هم اخلم، همداسې پی آر ټیګ
سمپلی دوه نور بي آرز ما واخیسته زه راځم خپل ویب پیج ریلوډ کوم نو ګورئ دلته ورته په مای نمبر په نوم یو هغه لیکل شوی که چیرې زه په دې باندې کلیک اخلم نو ګورئ دا به ما یو اپلیکیشن ته ریډایرکټ کوي دا د دې لپاره چې په لپټاپ کې خو موږ سره د نمبر یا د زنګ وهلو سیستمونه اکثره موجود نه وي نو که چیرې همدغه ویب پیج تاسو په یو موبایل کې ریلوډ کوئ نو تاسو ته به دا نمبر چې کوم دی راسي د دې استعمال اکثره د موبایل فونز لپاره ترسره کیږي بل open link in new tab or new window ګورئ کله چې هم اوس موږ او تاسو یو لینک جوړ کړ د link2asantyping.com په نوم link2asantyping.com سره موږ یو لینک جوړ کړ خو اوس زه غواړم کله چې زه په دې باندې ګورئ کلیک اخلم دا موږ سره همدغه صفحه کې asantyping.com خلاصوي زه وایم دا لینک چې دی داسې کار دی وکړي چې دا د ما د یو جدا صفحه خلاصه کړي او هغې صفحې کې د ما سره دا نوی لینک خلاص شي نو د دې کار لپاره بیا تاسو کولی شئ موږ سره دلته The target attribute specifies where to open the link. تاسو کولی شئ د target attribute نه استفاده وکړئ. By setting it to blank, you tell the browser to open it in a new tab or window. تاسو په دې attribute کې ورته blank لیکئ که چیرې غواړئ چې په بله صفحه کې دا در سره خلاص شي دغه طریقه ده ګورئ target کې ورته _blank لیکئ فرض مثال زه راځم دغلته یو بل لینک جوړوم زه دغلته یو بل BR ټیګ اچوم دوه BR ټیګس او زه دلته یو لینک جوړوم لینک کې زه دلته ورته لیکم HTTPS www.facebook.com سره خو لینک جوړول غواړم خو زه وایم چې دا د ما سره په یو نوې صفحه کې اوپن شي په دې صفحه کې په دې ټیب کې د ما سره نه اوپن کېږي دغلته بل ټیب اخلي نو د دې لپاره ما تاسو ته ویل چې د ټارګټ اټریبیوټ نه به استفاده کوئ او دلته ورته _blank لیکئ اوس دلته زه ورته لیکم چې link to facebook.com او سره راځم دا سیف کوم سیف کول نه وروسته خپل ویب پیج ریلوډ کوم او په اینډ کې به دا لینک موږ سره اوس دلته راغلی وي اوس چې کله زه په دې لینک باندې کلیک اخلم نو ګورئ ډایرکټلی به دا ما یو نوی ټیب ته وړي او په هغه نوی ټیب کې به دا لینک خلاصېږي ګورئ بیا که چیرې په دې باندې کلیک اخلم بل ټیب اخلي همداسې که چیرې زه غواړم لومړنی لینک هم همداسې جوړ کړم نو زه به راځم دلته به ورته د blank attribute نه استفاده کوم د target attribute کې دننه blank _blank ورته ولیکئ blank لیکلو نه وروسته اوس وګورئ کله چې زه په دې لینک دا ریفریش کوم کله چې په دې لینک باندې هم کلیک اخلم دا به ما سره یو نوې صفحه کې خلاصوي ګورئ نو په دغه طریقې سره تاسو کولی شئ چې یو ویب پیج په بله صفحه کې هم خلاص کړئ یعنې ستاسو ضرورت داسې دی چې په دې صفحې کې دې نه خلاصېږي یو بل ټیب دې ورته خلاصېږي هغې ته خلاص شي نو تاسو بیا کولی شئ د ټارګټ نه استفاده وکړئ او ټارګټ کې دننه ورته blank ولیکئ اوس ګورئ که چیرې زه دا ټارګټ دې نه لرې کوم او دا سیف کوم او دلته خپله صفحه ریلوډ کوم کله چې په دې باندې کلیک اخلم همدغه سیم صفحه کې به دا ما سره اوپن کېږي نو دا موږ سره استعمال د دی چې څنګه کولی شو چې یو بله صفحه کې مونږ یو هغه خلاص کړو خپله چې کوم زمونږ لینک دی یو بل وینډو کې یا یو بل ټیب کې خلاص کړو بل اکثره دوستانو سره دا مشکل وي اوس ما سره دلته یو HTML فایل دی د anchors and hyperlinks په نوم اوس زه داسې وایم چې زه دلته ما سره همدلته دننه ما سره یو بل HTML فایل دی زه غواړم هغې سره یو لینک جوړ کړم کله چې په یو لینک باندې کلیک اخلم هغه د ما سره خلاصېږي نو دا کار تاسو هم کولی شئ ډېر په اسانۍ سره زه راځم فرض مثال یو نوی فایل جوړوم د link.html په او زه په دې کې یو کوډ کوم فرض مثال زه دلته ورته لیکم چې په h1 ټیګ کې ورته دلته لیکم چې welcome to FMK tech زه دا سیف کوم اوس زه غواړم کله چې زه په دې باندې دغه لینک باندې کلیک اخلم چې link to FMK tech زه اوس وایم چې کله په دې باندې کلیک اخلم ما سره د ډایرکټلی هماغه link.html په نوم چې کوم فایل ده دا خلاصېږي نو دې لپاره به اشرف کې تاسو د همدغه خپل فایل نوم به ورته لیکئ د link.html په نوم سره اوس کله زه دا سیف کوم خپله صفحه ریلوډ کړم او دلته زه راځم لاندې او زه دغلته یو BR ټیګ اچوم او زه دا ریفریش کوم نو ګورئ موږ سره دا لاندې راغی لوډ کول نه وروسته ګورئ دلته موږ سره دا راغی اوس کله زه په دې باندې کلیک اخلم دا به ډایرکټلی ما ته
زموږ چې کوم link ډاټ HTML فایل دی ګوره دا یې موږ ته خلاص کړه. نو په دغه طریقې سره تاسو کولی شئ یو دنننی فایل چې تاسو سره وي هغې سره هم یو لینک جوړ کړئ. نو تاسو موږ او ستاسو درس وم درس چې څنګه موږ تاسو کولی شو د اینکرز نه استفاده وکړو په HTML کې. له تاسو څخه مې یو وړه هیله دا دی چې زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او خپل ملګرو ته هم ریکمنډ کړئ تر څو نور افغانان هم له دې درسونو نه برخمن شي. ډېره مننه.